یا قربان زما جانانا جانان بلا تانا نو پما ودانا ودانا یا قربان یا قربان در تو گویا چتا سنن جلوانانو پارک ترا غلی غنو یا قربان خدای نو قربان شما دی پارک ته تکل کل راځي او کپ مخراز خدا خل ازوان مله سے میں ادد خراب دا میں ادم دی خراب نستے بوډا کرما پلارا او یا قربان یا قربان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ استاذ قربان استاذ ملگر استاذ ہوسٹ استاذ خپل میزبان استاذ رو راج محمد زیب استاذ پدرانه خدمت کې حاضر یم امید دې چې تاسو رو جوړ او خوشاله هغه مسافر چې زما د خیبر پختونخوا نه بهر یې زما د خوږ وطن پاکستان نه بهر یو د نړۍ په ګډ ګډ کې ژوند تیروي امید دې چې تاسو به ٹھیک ٹھاک روغ رمٹ یو په اتفاق سره به ډیرو ګرانو کتونکو راغلی یم د زلن ټی وی په شیشه باندې او یو ځل بیا تاسو هر کلیم وایم سلامونه هم درته وایم زما پروګرام دی یا قربان په یا قربان پروګرام کې مونږ کوشش کوو چې پارکونو ته لاړ شو مونږ کوشش کوو چې داسې ځګونو ته لاړ شو چې د ملګرو سره مشران کوشانو سره ستاسو ملاقات وکړو هم په دغه سلسله کې نن د یا قربان پروګرام راغلی دی د چکدرې میلې ته چکدر کې میله ده او ډېر زیات خلک راغلی دی دوی سره به خبرې اترې کوو ما سره اوسئ د یا قربان ډیرو ګرانو کتونکو ګرانو ملګرو ما سره په یا قربان پروګرام او یا قربان کې اوس په چکدرې څنګه تاسو مو چې میلې ته راغلی یم او دوی سره ملګري هم راغلي دوی سره به خبرې اترې کوو ځکه چې دې میلې ته ډیر لرې لرې نه خلک راځي یو ملګری را سره ولاړ دوی سره خبرې اترې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام ګرانو نوم دې څه دی او د کوم ځای سره تعلق ساتئ زما نوم بابر علی خان دی او د میدان اوسیدونکی میدان سره تعلق ساتم خاص د میدانی خاص میدان مانیال د میدان مالیان مانیال د میدان مانیال دی زه بخنه غواړم نوم کې لک خطا غونډې شوم درته وای چې میدان ګرم دی که یخ دی میدان خو په دې وخت کې اوس ډیر یخ دی یخ علاقه ده باران نوم کېږي او موسم خو زبردست یخ دی دا اوس ته خفه غوسه کنه شرمېږي غوسه هم نه ما خو پس ټایم دی مطلب لک شرمېږم شان ماشاءالله شکر دی دا ولې کس ما ولید و چې شرمېږم کار سکے دا سٹوڈنٹ یم دا ایم ایس سی پریویس سٹوڈنٹ یم باٹنی پدیمرا کان یونیورسٹی کې مجی
خلق ملکن په هنتون کې دا سټوډنټ ته ماشاءالله بیا د بټ نه د بوټو سره تعلق ته نو تاسو بیا زماغه ټیچر پیژنې ډاکټر ګل رحیم سے ها بالکل پیژنم جی هغه دی ټیچر دی ها بالکل دی جی ټکسان ریشری شو سمره قابل انسان دی حد نه سوا قابل انسان دی راغه مطلب کو تعارف کو منا بوله کمی جی تحد نه سوا خ ټیچر دی زبردست انټیلیجنس ټیچر دی ډیرو ګرانو کتونکو زبا ډاکټر ګل رحیم صاحب چې د ناسا په تالاش سره تعلق ته او دا ټیلنټ کا تاسو وکړو زبا دا خبر وکم د ډاکټر ګل رحیم په باره کې چې په اصل مانو کې ک پی ایچ ڈی کړی د په باټنی کې او باټنی هغه صحیح ویلې دا نو هغه په دې وخت کې سم میډیسنل پلانټ تی په ټول ملکن ډیویژن کې چې 2000 بوټي هغه آئیډنټیفای کړی او د هر یو بوټي ځان لزان نوم ورزی دغه شاند او بالکل جی هغه وابل یو خبر کول ویل اپیډراین چې کوم دی نو داری کپ دا کم سیرپ چې دی دا ټوخی د شربت نو دای د اپیډرا پلان نه د کړ کم چې جمنوس پرم دی دا غنه دا ایکسپریمنت هغه کړو کنه نو دای تی آئیډنټیفای کړو نو میډیسنل باندې مطلب خو ډیر کوشش زموږ سره کینو دسی نور نه هم کړی دی مطلب آئل پام کی تیرا استری او هغه نه بعد سو دغه پکړه ایکسپریمنت پکړه دی جی د یا قربان ډیرو ګرانو کتونکو دا د زلند ټی وی او زیم راج محمد زیب او تاسو په درانه خدمت کې په چکدره میله کې حاضر یم او دې میلې ته ډیر لری لری نه خلک راغلي دي او دې کې د شیرګل خلک هم شته د سخاکوټ د درګۍ د بټخیلی او داسې د تیمرګرې نه هم راغلي او ډیر زیات ملګري را سره میلاویږي د هغو سره به هم خبرې اترې کوو د کوچنو ماشومانو سره هم ستاسو ملاقات کوم دې وخت کې ما سره یو ملګری ولاړ دی او د سره به هم یو څو خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته ګرانه دی وخت کې موتا ټول دنیا چې دی کنه د زلن ټي وي په شیشه باندې ویني نو دار ته وایي چې نوم دې څه دی او تعلق د کوم ځای سره ساتي جی زما نوم محمد صادق دی او میدان سره تعلق ساتم او په دې وخت کې زه ملاکن یونیورسټي د باټنی ایم ایس سی پری سټوډنټ یم او د چکدرې میلا و نن چونکې زموږ کلاسونه نه وو نو ویل را شو دا میلا به پکې وګورو او خو ډېر رعایتي سامان دی پکې ډېر زیات انجای هم کو چکر هم راولګو نو تاسو په نظر ولې ستاسو خواړه رالو ډېره زیاته مننه خو درته وایا چې د کرن خان ستاسو د میدان په باره کې یو سندره هم ویلې و چې د میدان خلک پښتانه دی او د دیر نوابه ناغه درځي بس تاسو دا جنو واپس وای او دلی می ده خو د ټیم کې ذهن ته ناراضي خو او جی نو واقع چې میدان باره کې دا جمله ویلې دا او دلی نه په قواس کې راته وایا کنه نو د میدان خلک پښتانه دی د دیر نوابه د دیر نوابه سر په وطن سر په وطن قربانوي تی نظاريږي او غزا جوړيږي قربانوي تی نظاريږي او غزا جوړيږي بالکل د اواز باندې ویلي واغې ډېر خسته ویلي د بالکل دره دوه صادق شقي دي کړي دا نو خامخه ژوند دی او راضي شقي چې شقي نه کړي نو هغه بیا ژوند نه دا دا ډېر خوله خبره وکړه دا ډېر زبردست خبره وکړه پاکستان مطلب دا دی چې داسې ونه نشته چې پاغي په ځپانه یو باد نه رپولي باد نه رپولي بالکل دا خو د زبر سره تعلق ساتي هغه بیا مطلب خامخه دا زړې د زبر سره د تعلقي نو ژوند کې داسې راضي شقي خو خامخه چې شقي نه نو هغه ژوند نه بیا شاعري کې شاعري سره مینه نه خپل نه کوم خو اورم ډېر د فرمان کسکر شیر درځي ظالمی ور دی را باندې خو نه خو بل نه خو کوده دغه نغمه شور شوه ده بس دغه یاده جو فرمان کسر ذهن ته راځي کنه ها در دوه جه کم شاعران دی ډیر زیات وخت په دې وخت کې د بغزاده دانش صاحب نه ډیر زیات متاثر هم چې لکه هغه یو ایجوکیټډ کسته په خپل او شاعرین د معاشره سره لیټډ نو هغه ډیر زیات فالو کو هغه نه متاثر وي ها دره تو یا چې صد سندرو مندرو سره د شوق شته بالکل سندره او ټپه او اشعار سره شوق لرو او یو ټپه خوراته وکړه یو ټپه دا وای یا قربان نو جوړو کې صحیح ده یا قربان او د بادشاہی لایق یاره د بادشاہی لایق یاره قربان قربان دی لغریب ورځی شمه ډیر ښه ګرانو کتونکو ما ټپه اورېدلې و خو په شیر کې مې نو اورېدلې ماشاءالله ډېر خوانه وو شیر نو ټپه جوړه کړل ټپه خو خړای ویل شي خو چې شیر نه جوړه کې ناغم خوان کې بهر دې سو ملګری دوستان شته دي په چې په کوم ملکی ملک نومم یادولې شیخ خپل خپلوان دي سلامونه دعاګانې زکه چې ما او تاوی نه
بالکل په سعودي عرب کې مرور د مشر رو محمد قاسم هغه ته سپیشل سلام او کلاس پیلوګان مې د سعودي عرب کې نور تر زوی مې د لطیف الله او کلاس پیلو لطیف تارانی هغه ته سپیشل سلامونه سره لیګي کا څه وته ولی نه رالیګي رالیګي زکه سلامونه لیږي سره رالیګل نه او مینه وسره نه بیا خو سلام حق هم نه کیږي زه دا کار خدای وره دا خدای چې سوال رالیګي زموږ یو مرګره چې موږ ته ټلیفون کولی او چتای نه وجود کې اواز نه راځي نه نو دا غوی اواز وای چې مینار پاکستان ته موخی جی نه راځي وای نه راځي اواز په فخې په فخې راځي ځینې داسې بالکل ډیره زیاته مننه ډیره زیاته مهرباني په زړه دې سارمان بس د انسانیت خدمت کول دا ژوند مقصد د زړه ارمان دی خوشاله شي ډیره زیاته مهرباني ډیره زیاته مننه دا صادق چې ما سره ډیره زیاته خوږې او ښکلې خبرې کولې میدان نه راغلی او په ملکن پوهنتون کې سبق وي ما سره ګپ شپو لګو نور ملګرو سره د وړو وړو ماشومانو سره به هم ګپ لګوم د مشرانو سره به هم ګپ لګوم ما سره اوسه